من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم عن سلمان رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يعطى المؤمن جوازا على الصراط بسم الله الرحمن الرحيم هذا كتاب من الله العزيز الحكيم لفلان أدخلوه جنة عالية قطوفها دانية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيظك يوما ما وأبغض بغيظك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما أو كما قال صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم وبشكة محبوب پیغمبر لوی اخلاق والے او بے شک محبوب پیغمبر تے لوی دین والے او بے شک تو محبوب پیغمبر لوی ادب والے حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی ایمان والاو تب ورکڑیشی جوازن علی الصراط پاسپورٹ پولی صراط مانے تیرے دو دا پارا خدا کا پاسپورٹ بس شئی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھئی هذا کتاب من اللہ العزیز الحکیم لفلان او دا با پلی کنیشی بھی چہ دا آغا جواز دے داغ کاغذ دے چہ دا اللہ دے طرفا دا سے اللہ چہ زور اور ذات دے دا سے اللہ چہ دا حکمتون و مالک دے فلانی دا پارا لکھلے شوے دے دا دا فلانی پاسپورٹ دے دا پاسپورٹ دا تا دا اللہ دے طرفا ملو شوے دے او فرشتو تا با حکم شید خلوه جنتا عالیتا قطوفها دانیا چیدا سڑے اگا اوچت جنت کے داخل کی اگا اوچت جنت چیدا غیم میوی نزدیدی شکون کو دا پارا خورون کو دا پارا دا غی جنت میوی نزدیدی ولارو خلکو تبا نزدی ناستو خلکو تبا نزدی روانو تبا نزدی ملاستو تبا نزدی نا دا جنت نمی وہ خصوصیت دا غا جنت تے داخل کی پاسپورٹ ورطا ملوشم جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ترمیزی حدیث دے حبیب حبیبک هونما عسا یکون بغیزک یومما خبل محبوب سرا چا سر چستا محبت تے کم سیس سر چستا محبت تے دغا سیس سر دغا کس سر محبت یو خاص اندازی سر کوام پدے محبت کولو کی دا حد نموزا زکا عسا یکون بغیزک یوم ما
نزديده چې دغه شی ستا نه خوښه شي یو ورځې د ورځونه یو ورځ به دغه شی هسې نه چې داسې ورځ در باندې راشي چې چا سره ستا محبت دی هغه سره دې بغض پیدا شي دشمني پیدا شي کوم شی چې ستا خوښ دی هغه دې بدی شي بیا به خپیمانه چې اوهو ما خو زه سره داسې محبت و داسې محبت و زه خو ده ته په هېڅ باندې اړ نه وم او ده را سره داسې وکړه بیا به د ندامت زیاتې نو په محبت کې اعتدال او میانه روي مه پرېږده او دغه رنګې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و ابغض بغیظک هونما کم سی سره چې ستا نه لګي ده کم کس سره چې ستا ناخوښي ده او نه لګي ده نو دغه خپل ناخوښه سره بغض اعتدال سره کوه په دې نفرت کې په دې دشمنۍ کې او په دې بغض کې د حد نه مه وزه عسا یکونا حبیبک یوما ما دا خبره نږدې ده زړونه خو د الله په قبضه کې دا خبره نږدې ده چې دغه شی او دغه کس ستا دوست شي یو ورځ د ورځونه بیا که ته په خپلې دشمنۍ کې او په خپل بغض کې د نفرت نه د حد نه وتې که نه نو بیا به خپه چې اوهو ده سره ما دومره بد کړي دي داسې مې وکړه وسره داسې مې وکړه داسې مې وکړه ارحم الراحمین ذات ټول عالمین باندې بالعموم د اخیری امت باندې بالخصوص رحم کولو لپاره د ټولو پیغمبرانو په اخر کې رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم رولېږل ناس مرګری په آواز پوهیږي ہاں جی نه پوهیږي کنه ارحم الراحمین ذات رحمت للعالمین دا دیکھ کم دے اولی دا غشیر دا برا کم کئی دا زیاد کئی دا زیاد کئی دا غکی چی سمرت دا غکی دا ٹولو شریعتونو نا آسان و بہتر شریعت ورتورک آسان و بہتر شریعت د ټولو آسمانی کتابونو نه زده کولو کې آسان یادولو کې آسان عمل کولو کې آسان د ټولو آسمانی کتابونو نه آسان او بهتر کتاب یې پہ نازل کی د قرآن کریم زده کولم آسان دی د قرآن کریم یادولم آسان دی الحمدللہ قرآن کریم مسائل و باندے قرآن کریم چی کم اسی زنو تا حلال ویلی دی او کم اسی زنو تا حرام ویلی دی کم کارونو تا روا ویلی دی کم کارونو تا ناروا ویلی دی حلال و روا داغی کول مسان دی دا حرام و دا ناروا و نا زن ساتل مسان دی یو مسئلہ باندھے د دې دین یو مسئلہ باندھے عمل کول د ډیر لوی برکت د ډیر لوی خیر او د ډیر لوی حفاظت ذریعہ ده دا داسې دین او داسې شریعت دی آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته ورکړ د دې دین په مسئلو کې یو مسئله ده تیره جمعه باندې شوې وه چې مسلمان نارینه او زنانه او لا پکار دی چې چا سره یا کم سیس سره چا سره یا کم سیس سره د دې محبتې چې په دغه محبت کې او په دغه دوستۍ کې د میانه روی لار پرې نه دي د حد نه تجاوز ونه کړي او دغه رنګ یې د هر مسلمان نارینه او زنانه لپاره دا پکار دی چې څوک یې خوښ نه یا کم شی خوښ نه
کم سسرے بغزی یا کم کسرے بغزی چھ پتہ بغز کے و پتہ نا خوخے کے دمیان روے لار پری ندی او دا حد نا تجاوز نکی تکا کدے محبت کے دا حد نا تجاوز کی او کدے پدے بغز او نفرت کے دا حد نا تجاوز کی سبب اخ پیمانے او دیر بخ پیمانے زمونگ دا علمان ہوئی چھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدے مبارک حدیث کے دا امت ناریناو زناناو عربو عجمو ٹولو تا پخپلو تعلقاتو ساتلو کی او پخپلو معاملاتو کولو کی یو ډیر خیسته اصل او خیسته ضابطه او خیسته قانون ورکه که چا د دې قانون احترام وکړو لحاظ یې وساتلو په دې باندې عمل وکړو نو په خپل معاشرت کې به د ډیرو پریشانو نه بچ ډیرو پریشانو نه به بچ د هر چا په زړه کې چا سره محبت وي او چا سره بغض او نفرت وي بعضې څیزونه داسې دي چې هغې سره د بعضې خلکو محبت وي او بعضې څیزونه داسې دي چې د بعضې خلکو د هغې سره په زړه کې نفرت وي بغض وي نو په دې بغض کې او پدے محبت کے میانہ روی بنا پرے دے دا اعتدال لار بنا پرے دے کہ دا میانہ روی او دا اعتدال لار دے پرے خوا سبب اخ پیمانے او پریشان ہوئے زمونگ دا مسلمانانو پا معاشرہ کے کہ مسلمانانو نارینو زنانو دے یو حدیث باندے عملو کو دیرے پریشانے و مسئلے بے اللہ ختم کی و حل بشی پریشانے بے ختم شی و مشکل مسئلے بے اللہ حل کی معاملاتو کے خرسو لخستل نوکری کو نوکران ساتل حکومت کول حکومت منل دا حکومت قوانین منل دا حکومت ضابطے منل او حکومت کول قوانین او ضوابط پر رعیت باندې نافذ کول دا ټول خبرې دا ټول معاملات دي دا اولاد او دا والدینو تعلق دے د رور و خور تعلق دے د خزی و د خاون تعلق دے د رشتہ داران خپل منځ کے تعلق دے د گوانڈیان خپل منځ کے تعلقات تھی کہ پدے تعلقاتو کے او پدے معاملاتو کے دے مسلمانانو د اعتدال لار اختیار کا پدے ٹولے مسئلے با اللہ حل کی پریشانے بے ختم شی چ پدې خبره باندې مونږ پوه شو او دا خبره زموږ سمجھ کې راشي لکه تاسو وګورئ یو شی دی په دې دنیا په سیزونو کې چې هغې ته پیسه وایي مال ورته وایي زنانو مو سره محبت دی او د نارینو مو سره محبت دی دا مال او پیسې هر چا خوښي دي د امیان هم خوښي دي د مولیان هم خوښي دي د حکمران هم خوښي دي د رعیت هم خوښي دي د مالداران هم خوښي دي او د غریبانان هم خوښي دي د دې مال په محبت کې د پیسې په محبت کې
که دا مسلمان نارینه و زنانه نمیانه روی نه کار واخلی. او دا پیسو پا دے محبت کے دے دا حد نہ بہر دو نزی نو دا محبت دا مال بدد دا خیر سبب جوڑ شی دا دا برکت سبب بجوڑ شی او خدے دے نکی کہ دا مال او دا پیسے پا محبت امی نکی دے دا حد نہ بہر دو ہوں تو امین او دا محبت دمر زیاد شو چه دا دین محبت بانی غالب شو دا سنت محبت بانی غالب شو دا شریعت دا مسئلے محبت بانی غالب شو نو بیا با امدغا محبت دا مال او دا پیسے دا پریشانو سبب جوڑ شی او دے با مشکلاتو سر مخ شی. که دا پا دے محبت کی دا حد نا بہر دو وطو دا حد نا تجاوزو کو نو دا نظر یو لوی مشکل با ورد دا پیخ شی لوی مشکل چه ده ده نظر با پا خالق نی ده ده نظر با پا مخلوقی نظر با پا خالق نی نظر با سی پا مخلوق باندی اگا عزت مانده با نظر نی کم عزت چه خالق سر ده اگا خوشحالی مانده با نظر نی کم خوشحالی چه خالق ورکی اگر گٹا مانے بے نظر نہیں کم گٹا چھ خالق سر دا انیکانو بندگانو دا پارا اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر ببال بشر او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی اللہ سبحانہ و تعالی فرمائی ما تیار کری دی دخپلو نیکانو بندگانو دا پارا ما تیار کری دی دخپلو نیکانو بندگانو دا پارا اغسی زونا دا دی دا خوشالولو دا پارا دا دی دا ارمانونو پورکولو دا پارا دا دی دا پریشانو ختمولو دا پارا آغا سی زونہ میں تیار کری دی چستر کو ندیلی دری دی چستر کو ندیلی دری او دا سی زونہ او دا سی نعمتون او خوشحالی میں والا تیاری کری دی چی غوگونو داغی صفت ندی ہو رہ دلی او دا سی نعمتون او دا سی خوشحالی میں والا تیاری کری دی چی دا ہچا پزلکی داغی خیال ندی تیر شکی زلکی خوار سار سر آجی کن زرکہ خدا امرا دی چیزے ٹولی دنیا بادشاہ ہے زرکہ دا امرا دی چیزے دی پاکستان وزیر اعظم ہوئے زرکہ دا امرا دی چیزے دی صوبے وزیر اعلیٰ ہوئے ٹھیک شو نا نا دا سی نعمتو نا دا سی خوشحالے اللہ وی ما دا خپلو نیکانو بندگانو دا پارا تیاری کری دی چی آگا دا چا پزرکی دا آگی خیال و تصورم ندیر آگلے وگونو صفت ندیر آگلے وگونو خوار ہر رنگ خبر ہو رہی اور سترگو لی دلی ندی ٹھیک شاہ پا پا داغا گٹا پا داغا نعمتونو پا داغا خوشحالوی نظر نی دا چاچی مال سنا پیسے سنا محبت دا حد نزیاد شاہ او دے دا مال او دا پیسے پا دے محبت کی حدود کراس کا دا اعتدال لارے پریخو نو یو غٹ تاوانو نقد تاوانی داو کو چھے دن دن نظر بس بانے دے پا مخلوق بانے دے نظر پا معاشرہ دے یقینوں کا دیر عجیبہ خبر دا دیر خلق دیر خلقونا موری دا خو خو خلقونا تکڑا تکڑا خلقونا پویو پویو خلقونا چھے تو ورسر خبر ہوگی چھے گورا دا کار خندے دا سے مکہ و دا سے بدی کڑو دا سے مکہ و دا سے بدی کڑو
نحنُ يقينُ ساتر چه هغه کله لا جواب شي که نه نو دا ووایي چې ته ماته وایې چې ته معافي وکړه نو دا معاشره به ما معاف کړي څه وایي راته دا معاشره به ما معاف کړي معاشره ماته معافي کوي چې ته ماته وایې معافي وکړه دا ډېر خلک چې په دې ګډو وډو سر دي که نه په مصیبتونو اخته دي او د دوی د معافی په لار کې د دوی د درگذر په لار کې یو لوی رکاوټ دی نو هغه دا چې ما معاشره نه معاف کوي ما څه وایي معاشره نه معاف کوي نو اوس دا د دې بنیاد دا دی چې د دې مسلمان مال سره پیسې سره د دنیا عزت او شهرت سره د دنیا نامې جامې سره محبت د حد نه سیوا شوی نو د خالق نه نظر راوړېدو نظر مخلوق باندې دی هلکه مسلمان د مسلمان په حیثیت د ده نظر به د الله په معافی وي که د معاشرې په معافی وي مسلمان بحیثیتی مسلمان دیبا اللہ نہ معافی غواڑی کہ معاشرے نہ معافی غواڑی د د په نظر کې با لویا ګټا د الله معافی کی وی کہ د معاشرے معافی کی ګټه خبره خدا را چې ما الله معاف کی ته ظالم معاف کا الله د پاره د قیامت په ورځ به الله تا معاف کی شته د ظالم معاف کول پوهشې نه کمزوری ظالم معاف کوي او نه زورور ظالم معاف کوي زورور خو وي زه به ترې پخپله بدل اخلم او کمزوری وایي معاف کوم یې نه به زما بدل دی ته خدای والي خو معاف کوم یې نه خورې به ستا بدل ته خدای والي چې ته معاف کوې نه نو ستا بدل به ته څنګه خدای لي تا خو د هغه په ظلم باندې صبر ونه کړ بدل هم نه شم اخیستی خو معاف کوم یې هم نه تاسو به اورېدلي وي دشمني هم نه کوم خو روغ هم نه کوم په سر مور شو دشمنی هم نه کوم خروغ هم نه کوم شته د مسلمانانو کې دا بیماری که نشته دا ولې داسې وایي دا ځکه داسې وایي چې نظر یې په مخلوق دی نظر یې په معاشره دی ته پخپله داسې وایي بیا به ورته څه وی او دا ولې نظر په معاشره شه ځکه چې د مال او د پیسې د دنیا د عزت او د شهرت د دې نامې جامې په باره کې د ده چې کومه مینه ده هغه مینه د حد نه سیوا شوې ده هغه مینې حدود کراس کړ خالق نه نظر راوړېدو مخلوق ته وایي دا وایي چې زه ده ته معافي وکړم نو دا معاشره به ما معاف کړي یعنې دا خلک به بیا ما له پیغور نه راکوي معاشره معافی مطلب دا دی چې دا خلک به پیغور نه راکوي ته به یې لاله ضمانت وکړي چې څوک به پیغور نه راکوي های های دا زما د مسلمان په حیثیت سوچ دی پوه نو یو ځای کې ما ته داسې چا ویلي نو ما ورته وایي ګوره ته په دې خبره دې سوچ وکړه ته اول مسلمان یې او بیا پښتون یې اول ستا جوړې دا سوچ دی چې اول زه پښتون یم او بیا مسلمان یم ته اول مسلمان یو بیا پښتون یې په دې خبرو دې سوچ وکړه نو د مسلمان نظر د معاشرې معافی باندې نه د معاشرې عزت باندې نه د معاشرې بېعزتۍ باندې نه د مسلمان نظر د الله معافی باندې د مسلمان نظر هغه عزت باندې کوم عزت چې د مسلمان بنده الله سره دی د مسلمان نظر هغه تاوان باندې کوم تاوان چې د نافرمانه بنده الله سره نو د مال محبت یو کیسه را ته رایاده شوه د مال د پیدا کولو باره کې او د مال د لګولو باره کې
بزرگان فرمائی چھے دا خیال کوا محبت خود ور سر زیاد شا خود محبت کے سوچو کا سوچ داستا روپے سرا و اشرفے سرا ڈالر سرا و ریال سرا محبت نہ دے دا لڑم سرا محبت دے لڑم سرا دا سرا محبت دے لڑم سرا دے محبت دے دا لڑم پا محبت کے بے احتیاط کے احتیاط کہ دم ہی درزی کا نا سا درزی دم درہ درزی خلاص ورتوا چوا دم زان باندی کف کو بے خلاص ورتوا چوا او کہ دم ہی نا درزی چلاس ورتوا نا چا چا ورتوا چا جی دم ہی سدے وے دم ہی دادے چا تبا دا پیسا ستا دے پیسے سر محبت ہو دے مال سر محبت با علا اعتدال والشی دا افراد تفرید نا دا کمی بیشی نا با پاک شی چھتا دا پا اگا طریقہ باندے گٹے کم طریقہ چھے حلالا کم الار دا پیسو گٹلو چھے روا دا او جائز دا پا اگا طریقہ باندے تا پیسے گٹے رازی چھے پخپل و معاملاتو نظر ہوا چھو او کم دویم دا میں دا دے چھے کم طریقہ دا پیسو دا خرچ تا تا شریعت خولے دا کم طریقہ دا پیسو دا خرچ دا مسلمان دا سنت پرانا کے دا غم کے پیسے خرچ کے خوشحالے کے پیسے خرچ کے نتبا دا پیسو دا خرچ دا پارا اگر لار گورے کم لار چھے تا تا شریعت خی ٹھیک شوہ نستا تالا دم درزی و دا غی دم دے دا غی دم درہ دا نو یو کس تے سوالگر دے سوالگر دا دہلی جامع مسجد کے جامع مسجد نا باہر والار دے اس طرح سو خیلی دا سوالگر پیشہ دا سوال پیشہ چے سوک لری نو اختر کے و جمعو کے دا جمعی جمعات لزی کا نا آگل تا باہر ناس تی سوالو نا کئی نو دا کس سوال کئی ناس تے پتے کے یو انگریز را غلے دے دا جماعت سیل کئی پوڑو مانے خیجی او دوورت اللہ سونے ہو دے غریب نو اگر بٹوار اوستا او پیسے دلور کے او جماعت تلار بٹوار چے جیب کیا چولا کنن نو دا جیبونا خودل ترست ہوئی دا دے خلکو نو زمان پر خیال نجیب پزے بٹوار تے پریوتی دا بٹوار تے پریوتا او بٹوار ہم دا دا فقیر لاستا را غلی دا گداگر لاستا را غلی دا وہ سڑے پوشوے ندے او دم بٹوہ رستو اخستے دا او بیاد سڑی تالاش کردے دے خو سڑے تتا گتو ہوتے دے خیر بٹوہ کے آغا وقت کے دا آغا وقت مناسب دیرے پیسے وی دیرے روپے وی پکی فقیر ٹک دا چھ پیسے سر محبت شتا خو پا اندازہ محبت دے اندازے نہ باہر نہ دے نو قسمہ قسم وسوسی پزر کے رات لے چیزا بس نیستی دی خدے پا غصہ کا او دلے پا یوزے در کے خو بٹوے سنبھال کا وینا افتہ پس یا دو افتے پس دغ انگریز سر د خزی بیا دغه جمعات کتول راغلی دی کنه ا منظر به خوښوي دا خو چیرې چې دا زناور بیا فوټوان موټان وباسي خزم ځان سره راوستي او فقیر ناشته چې فقیر دې کتل دی کنه سړی و پیژند او بیا دا سوچ کړی چې بټوه چې کوم زما لاس ته راغلی دا هم د دې سړی دا بس ورپسې ورمنډه کا او ور سره خبر وکړه د سره چې کوم سو جولنګې ورسره هغه کې خو هغې نه هغه بټوه راوویسته هغه بټوه کې یو یو پیسه هغه روپۍ محفوظ دي او هغه هغه سړي له ورکي هغه بټوه کوله وکړه پیسې میسې وکتې او دې سړي ته م ګوري او هغه ته م ګوري بیا ته تپوس وکړو
چې دغه هډېرې پیسې وي او ته یو یو پیسې خپل ځان محتاج غني ته یو یو پیسې ته محتاج او دغه خو سوو نظر ګونه دي دا ولې ته خپل استعمال کړه نو واسه ته خپل استعمال کړه اوست نو دا مسلمان فقیر ورته وي ډېر عجیب خبر ورته کوي هر مسلمان لپکار دي هر مسلمان لپکار دي چې دا حرام مال بارکه دا سوچو کی او دې سوچ سره د حرام مال نه ځان وساتي دې سوچ سره معاشره باندې سوچ او تربور کوم زی تور سه دو ز کم زی کې لګی ما تربور بچو نه سه جوړ شو ز کم زی کې لګی ام زما بچی سکی دا سوچ م کوا دا سوچو کا کم چې دې سوالګر کړي دی دې ورته وای چې بالکل ما ته بارها وسوسه پزر کې راغی چې الکت مفتو کې دل خدای پاک ته خو په کلونو کې دومره پیسې تاله څوک نه درکوي او نه دومره پیسې جمع کولی شي څومره پیسې چې په دې بټوو کې په کلونو کې نه دې جمع کړي او نه به جمع کړي بس مفتو کې دل خدای درکو زه بس نه سوالونه پرېږده نور او دا لګوه خو یو سوچ راغی سوچ راغی سوچ دا راغی چې زه مسلمان ما محمدی ما مسلمان ما محمدین زما پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نے او ته عیسائی غیر مسلم عیسائی ستا پیغمبر عیسی علیہ السلام نے ستا پیغمبر عیسی علیہ السلام نے دا سوچ راغے گور دا اس نظر پہ خالق مانے دے نظر مخلوق مانے نہ دے نظر خالق مانے دے ولی زکہ پیسے سر محبت دا اندازے مطابق دے دا اندازے نہ بہر نہ دے دا حد نہ بہر نہ دے نظر خالق مانے دے وہ دا سوچ رہا گے چہ دا قیامت پر عرض خوبہ حساب کی گی ہر چا سر حساب کی گی دا لگو بم کی گی دا ڈیرو بم کی گی دا حلال بم کی گی دا حرام بم کی گی دا آمد حساب بم کی گی دا خرچ حساب بم کی گی کدا پیسے ما خوڑلے وے او پخپل استعمال کے میں راوستے وے نو ما سر دا فکر او دا خطرہ پیدا شوا چی دا قیامت پہ ورز دا حساب پہ میدان کے بت خپل پیغمبر تا زما پہ سر شکایت ہو کے چی دا فلانی امتی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلانی امتی زما بٹوا بیا موندی وا دمرا دمرا پیسے وے پکی او ما تینا دا حوالہ کرے نستا پیغمبر حضرت عیسیٰ با زما پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ تا شکایت ہو کی او دغا شکایت زنشم برداشت کو دغا گیلا چھ خواہ ستا امتی زما امتی سردہ سی کریو ستا امتی زما امتی مال والیو دیتے زلخ کریو دا سوک کئی دا اغا سوک کئی دا چاچ پیسے سرا مال سرا محبت و مینہ دا اندازین زیادی پوشے ناغب یاد نئی سی پا مال مانے خو سکے چی سستو کی جدہ محمدی پا مالم سستا نکے محمدی بیاد محمدی پا مالم سستا نکے کہ کئی رور درور پا مالم سستا نکے درور پا حق سستا نکے رور در خور پا حق سستا نکے خور درور پا حق سستا نکے چاوانے چی وہ سرسی بس واتے خدای غفور و رحیم دا مال دا آمد بارکی چی مال تا تراغی تا سوچو کا سوچ چی دا پا کم الار راغو سنگ راغو نو دا سوچ با اغا سوک کئی دا سوچ با اغا سوک کئی دا چاچی دا مال محبت خپل انداز باندی خپل معیار باندی پا دی محبت کے دے دا حد نبہر تا نہیں ہوتے سادر نیخ پی نیستی سادر نیخ پی نیستی راشی دا مال دا لاس نا دا وطو پا حق لا یو قصہ ومشتا دا اغل خوار سکی اگن کپان اغل یو بودا سڑے دے نیک سڑے دے دا اغل پا لاس کی دا پیسو امیانے دا
بس یو غل راغلے دے دا خوات ازان نزدے کڑے دے او بس امیانے تے دا لاسنا پزور اخست دا او تختو لے دا امیانے تے واخست دا او منڈے کا چھے لگ مزلے کڑے دے کنا لگ مزلے کڑے دے دستر کو نظر ختم شو رانا او رز ورطا تک تو رز پشو سوچ ورد غلط سوچ راگے چو ہو نا خودتلون شوی ظالم بچیا نا خودتی سوک نیک مندہ ہوا لو او شابا پا جڑا شو پا ویر شو خیر اغازی تا واپس بیا رو رسی دو چا رو رسو لو او دا سے ہوئی چی مانا غلطی شوی دا زاغ سڑی نمافی غوانم داغه سړی بارہ کې ورته چوي چې هغه سړی خو یو وخت او بل وخت منزل راځي تیزې ته مونږه پیژنو خسړی دی او زما په خیال ظالم بچیا ته مغه نه ده تیلې تختولې ده و یا داغه سړی دی سپینګیری سړی دی او داسې دی او هغه سړی کوم وخت چې تیلې تختول هغه وخت خو بیناو کنه او سرون شوی دی چې زه ته معافی غواړم او زما خو بیړی غرقه شو زه خو ړوند شوم اگر د بل وخت د مونز انتظار کړی دی چې بل وخت منزل هغه سړی راغی کنه هغه کس ورته وی چې راځه لکه چې دی ولا بوزم هغه لا ور وسته او ورته وی چې دا غلې چې وختي تاسو منزل راتلی او د زنه تیلې تختولې و امیانه تختولې و او دی اوس راغلې د سرګو نظر تلې دی ډون شوې دی او خدای تانه معافی غواړي د ته معافی وکا چې د چا مال سره محبت خپل انداز کی نو داغه بیا دا حالی هغه د معاشره په مافیا باندې نظر نه کوي هغه د الله مافیا باندې نظر کوي وای ما د ته هغه وخت کې معافی کړې ده کله چې د امیانه زمانه وتښتول د اوس ما نه معافی غواړي ما له هغه وخت کې معاف کړې او که زما غوندې څوک وی نو ما به وی چې دا خو لاړون شو چې کونم شي دا خو لاړون شو چې شلم شي معاف به نه کوم ما به داسې وی ځکه ما ته خو د مال سره د محبت هغه اندازه معلومه ده که دا هغه توغل دی او د حد نه بهر ته وتل دي د مال په محبت کې او د پیسې په محبت وی ته خو بله دی خو اوس معافي غواړي ما هغه وخت کې معاف کړی دی کوم وخت کې چې ده ظلم ما سره وکړ او زما د لاسونو نه دا تیلې او دا امیانه راخ کړ او منډه کړ نو خلک هم حیران شو نو خلک ترا چاپیره شو چې جینو دا داسې کس خو مونږ چته نه دی داسې معافی کولو والا خو مونږ نه دی لیدلی او دا معافی تا په کوم بنیاد کړې ده مونږ ته هغه خبر وښایه نو بیا هغه ورته په جواب کې وایي چې د علماو نه مې یو حدیث اورېدلی دی دا حدیث بیانوي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د قیامت په ورځ تر هغه پورې به زه جنت ته لاړ نه شم سو پورې چې زما د امت حساب د حساب په حق له بے باقی نه راغلی زما امت سره چې حساب پوره شوی نه تر هغه به زه جنت ته لاړ نه شم الله دې موږ ټولو سره آسان حساب وکړي دا حدیث ما ته رسېدلی دی چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې سو پورې زما امت سره حساب مکمل شوی نه تر هغه پورې به زه جنت ته نه ځم نو وایي ما دا سړی دا غل د غلا سره سره خانه سمدستی معاف که په دې سوچ مې معاف که دا اوس نظر خالق باندې دی نظر حساب باندې دی نظر قیامت ورځې باندې دی نظر معاشره باندې نه دی که په معاشره نظر کوم کنه نو بیا معافی به راته ګرانه شي دا معاشره به ما معاف کړي څه دا معاشره ما معاف کوي چې زه دې معاف کړم سبا به راته خلک پیغور کوي نعوذ بالله من ذلک ډیره خطرناکه خبره ده نو ځکه مې معاف کړ هغه وخت کې مې ځکه معاف کړ سوچ مې دا چې هسې نه نو قیامت پر ورځ زما او د حساب شروع شي
زما دد سے شروع شی حق خو میں ورتا پات دے کما فینک حق م میں پاتی قیامت پرز بت یا با معاف کی گو یا با وصولی کی ٹھیک شو او زما دد دے حساب پو وجہ دد اعلان جے پو وجہ د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د جنت پ داخلہ کے تاخیر رانش د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د جنت پ داخلہ کی سرانشی تاخیر او لیٹ کی دل رانشی پدے سوچ پدے سوچ ما د تسم دستی معافی ہو گئی دا اس نظر خالق مانے دے حبب حبیبک ہونم ما نخبل محبوب سرا مال لے او کہ غیر مال لے مال لے او کہ غیر مال لے مال لے کہ شخص دے ہر شے چدے اغسر محبت یو خاص اندازے سرا کوا عسا یکونا بغیزک یوم ما قریب دا چھے اندغا محبوب ستا یو رزے ستا مبغوز جوڑ شی نو کہ تا دسر پا محبت کے دا حد نہ تجاوز کری سبا پا خبل اغمین و محبت مان اخ پیمان ہے ندامت بد زیادی و ابغز بغیز کا ہون اما خپل مبغوز سرا بغز مال لے او کہ غیر مال لے شخص دے او کہ مال لے ہر شے چے دے اگر سرا کا بغز او نفرت دے پیدا شو نو گورے پدے بغز او نفرت کے اعتدال کوا دا حد نہ بہر تموزا زکا اسا یکونا حبیب کا یوم اما قریب دا چے دغستا بغیز دغستا ناخوخا فرد یا دغستان اخوخه شه یو روز استا محبوب جوړ شي نو چې ستا محبوب جوړ شي او تا وسره د خپل بغض او د خپل عداوت او نفرت په حالت کې په زمانه کې ظلم کړی نو بیا بخ پیمانه او بیا من ادمه الله سبحانه و تعالی زموږ په تعلقاتو کې د مسلمان د مسلمان سره په تعلقاتو کې او د مسلمان د مسلمان سره په معاملاتو کې طول مسلمانان تا اعتدال نصیب کی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين